دلتا د ډزو په کړنګار کې هم خوبونه کېدل دلته د ډزو په کړنګار کې هم خوبونه کېدل جنگ ته څوک نه وتل او ګټې ته سوالونه کېدل نن مازیګر د راتلو نه جوړې ټول خبرو نن مازیګر د راتلو نه جوړې ټول خبرو پوه شوم په دې چې په تلوار تلوار منځونه کېدل او ستاسو نصیب شه خو اډو کې بهر مغور زوی ستاسو نصیب شه خو اډو کې بهر مغور زوی زمنګ پر لار ده زمنګ به ورته زړونه کېدل ستاسو نصیب شه خو اډو کې بهر مغور زوی زمنګ پر لار ده زمنګ به ورته زړونه کېدل د گریوانونو د شلولو چې به هیڅ سوک نه وو د گریوانونو د شلولو چې به هیڅ سوک نه وو بد قسمتی وا بیا په بوټو کې لاسونه کېدل او کوم د گرانی په سرکار هسې الزام ملګوي کوم د گرانی په سرکار هسې الزام ملګوي په ګولۍ څه کېږي او دلته پرې سرونه کېدل او خلقو تعلیمو کو په علم مسلې حل کوي خلقو تعلیمو کو په علم مسلې حل کوي زمنګ وطن کې لا تر وسه تعویزونه کېدل او ما سره غم دی چرته نوې لوبه جوړه نشي ما سره غم دی چرته نوې لوبه جوړه نشي بنده کمره کې خلق ناستو او سوچونه کېدل ای د منظر د یار د کلي کوڅې زار شم درنا ای د منظر د یار د کلي کوڅې زار شم درنا پتا پسې خو په جنت کې ارمانونه کېدل دغه د پیر امام علی شاه منظر صاحب کلام او دې پسې امام علی شاه منظر صاحب وایي چې که سر مې غواړې نو د حکم په تعمیل یم زه که سر مې غواړې نو د حکم په تعمیل یم زه که وایې هیر مې کا نو دې کار کې بخیل یم زه او زما سودا په پټو سترګو کوه زړه مه وهه زما سودا په پټو سترګو کوه زړه مه وهه دا مې لږ زیات ځکه دی وخت ته چې اصیل یم زه او زما ذلت ته خو جانانه ته په خپو پرېوځه زما ذلت ته خو جانانه ته په خپو پرېوځه ته معزز ځکه یې یاره چې ذلیل یم زه او تاسو چې اور لګوئ هسې خو اور نه لګوئ تاسو چې اور لګوئ هسې خو اور نه لګوئ دا خو بیا تاسو تسلیم کړي چې خلیل یم زه او په زړه مې بوجو ما شپېلۍ واغېسته غر ته لاړم په زړه مې بوجو ما شپېلۍ واغېسته غر ته لاړم که مقلو خلقو جوړې ویل چې اسرافیل یم زه او دا چې پیتوی را کوي پوښه چې خک لک مؤمن یم دا چې پیتوی را کوي پوښه چې خک لک مؤمن یم دا چې بدنام یم دا د پوخ ایمان دلیل یم زه او ته چې کعبه پسې راځي د ابرهه په شکل ته چې کعبه پسې راځي د ابرهه په شکل لکه چې دا تسلیموي چې ابابیل یم زه او منظر امرم به خو د ولګې سوال مې نه دی کړی منظر امرم به خو د ولګې سوال مې نه دی کړی لوګه تیریږو خو په مینه خود کفیل یم زه د محترم امام علی شاه منظر صاحب دغه دوه کلامونه په دې هیله باندې ټولو پښتنو ملګرو ته ډالۍ شي ستاسو به خوښ شي او انتهایي ښکلي کلامونه وو ډېر ښه پیغام وو پکې د پښتون وطن دپاره د پښتنو دپاره په خصوصي توګه هغه ملګرو ته ډالۍ شي د خپل وطنونو نه د خپل کورونو نه بهر دی په بهر ملکونو کې دی د مسافرۍ ژوند کوي باور کوي د مسافرۍ ژوند زما دا وایم چې دا د هر سړي د وس خبره نه ده خوله پرانستلم یو انداز غواړي د زړه کونتر یار څوک نشي نیوي دا د مین د نظر باز غواړي نو دا ډېر ګران کار دی دا هر څوک نشي کولی نو آباد دی هغه ملګري چې د خپل کور والو په خاطر باندې په بهر ملکونو کې پراته دي ټولو ته زما په دوه لاسي سلام او مینه او که دا ویډیو مو خوښ شوه نو مخکې شیر کړئ